صحیح راځي. وای سیب څنګه چې تاسو کمرې ته راځئ نه شی ټول لړومبې نظر به تاسو په شاته پلیکس باندې لګي او د دې پلیکس ټول کریډیټ ځي تې مرګرې ته. طارق تاسو اوس وځي تې مرګرې ته څنګه ځي؟ وای سیب دا زموږ یو مرګرې دی ارشاد بیت نوم دی لاک جوړې ډېر مرګرې وای پېژنې څوک یې نه پېژنې نو بای ډېر خو لاک جوړې ډسکرپشن کې لینک ورکوم تاسو وګورئ. ما ځانی دا پلیکس چې کوم دی ډېر زیات خوښ دی او ډېر زیات خپل راغلی دیوال سره کله چې تاسو د روم ته راوړ نو ځای د سټوډیو ته یا کمره ته روبې نظر به ستاسو لګي په پلیکس باندې او ډېر زیات خوند ورکړي. ما په خپله ډېر زیات خوند راکړي. اوس چې ته کله دلته ناسې د سټوډیو کې او ته یو کار کوي مطلب یو پروجیکټ ہے هر څه کې ویډیو کوي تاله به کار مزه درکړي. د ټولومبې مونږ مطلب خپل سټوډیو کې دا کړی دی چې دا پلیکس هم پک لګولې دا بیک گراؤنڈ کې راځي ډېر زیات مزه کی. د دې نه علاوه تاسو د ګیر چا پیر تاسو ته کوم روز خایمه گرین سکرین هم دیتا ویلی شو دا هم پوم لگوالی کم چی کارفیکٹ لاندې لگی او دا دیم تا دیر زیادی پایدی دی. یو پایدی دارا چی دا بار نا ساوند نرازی مکمل دا دیر خدا پور نرازی بار چی ٹرالی راشی کنا بیا خو زلزلی لگا اس را روانا نو بکشا دا غا ساوند ہو پیس نمانی گی گی ٹک تا. ہاں دا دید ویم پایدی دارا چې دې ځنه بار د ساوند نه ځکه چې موږ دلته مطلب ویډیو وغیرہ کوو نو ساوند بار ته نه ځي. یو فائدہ دا شو ٹھیک شو. د دې نه علاوه دې درېم فائدہ دا نه چې دا موږ ایز اے گرین سکرین هم یوز کولای شو. تاسو به سوچ وکړئ څنګه گرین سکرین تاسو ډېر مرګ لري په پیژنې کم چې مطلب په ویډیو ایڈیټنګ پوهیږي کم چې نه پوهیږي هغه ته زدا ویډیو هم دا وګورئ. بھائی صاحب دس دو لاڑے بخبل کمرہ کے سنگ جتا اس کو موجود گرین سکرین ستا ہوئی او وہ سو گو رہا ہے وہ زب کم جائے گو لاڑے ماں وہ سم زب بخبل کمرہ کو لاڑے ماں ہوتا اس طب بل جائے گی کھا رہا ماں صحیح دا دیتا ہوئی چھے گرین سکرین. نو بھائی صاحب نور کمپیوٹر چھے وقت تاسو پا مخ کی ویڈیوز کم کہتے لیو آگے اپ گریڈ کولو تا پہل حل زورت نیشتا کزاک چھے ایڈ جنریشن دے او بلی لاڑ. ہاں نو موبائل چې د کمپیوټر اپډیټ کول ته پہل حل ضرورت نشته مطلب ایٹ جنریشن دی او پہل حل زمون کار ډیر زیات تیز کی او هم څنګه چم سپورټ کوي دا غشان هم مخکم سپورټ کوي. بس اف دو زوم د سټوډیو نیو اپډیټ چې کم ستاسو سره شیر کړم امید لرم چې تاسو به خوښ شي راتلونکي ویډیوګانې به ان شاء الله اوس جوړو. ویډیو به مین چینل والا بم زر راځي او دین علاوه بلاګ چینل لبم توجه ورکوم. نظان ډیر زیات خیال ساتئ. اللہ فامان.